بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر ویورز نن زمونږ 6 نمبر لیکچر دی په کوم کې چې به مونږه ام سی کیوز بیسډ لیکچر تاسو سره شیر کو. په دې ام سی کیوز بیسډ لیکچر کې به مونږه د لاندې کم ټاپکس چې کوم دي چې مونږ کو هغه دي زموږ سره د ناون ټایپس په تاسو ته مونږ خایو، د فریز ټایپس، د پارت اف سپیچ او دغسې ډیفیکلټ ورډز چې کوم مینینګ دی، سینونیم او انټونیمز. دا چې کوم ام سی کیوز مونږ راغستې دي دا مونږ د 9 کلاس د انګلیش نه راغستې دي او دا د یونټ 1 د پیج 2 نه، د یونټ 1 پیج نمبر 2 نه مونږه دا راغستې دي. ټیک شو، د 9 کلاس انګلیش او د پیج نمبر 2 نه دا ټول ام سی کیوز مونږ راغستې دي. نو د ویډیو شروع کېدو نه مخکې تاسو له پکار دي چې تاسو داسې پریپریشن وکړئ چې زموږ سره کم کې پی پی ایس سی چې کوم دی، کې پی پی ایس سی څرنګه تاسو پته دا زموږ سره د کمیشن اگزام دی او دوی زموږ سره به موږ نه ایکسپیکټ کوي چې موږ به ډېر زیات پریپریشن کړي، موږ ته به ټف پیپر راولي. نو موږ له پکار دي چې خپل 80% مارکس چې کوم دی هغه سکیور کو، 80 پلس مارکس، ځکه چې دا گیم چې کوم دی دا د کمپټیشن دی او که چېرته موږ خپل 80 پلس مارکس سکیور نه کړو نو موږ دپاره مشکله شي چې موږ خپل سیټ سکیور کو. نو تاسو به داسې پریپریشن کوئ چې دا 80 پلس مارکس تاسو ټارګټ کړئ. نو د دې لپاره دا کم ام سی کیوز چې زه تاسو سره شیر کوم په دې ډېره خواري شوې ده. د دې نه موږ ام سی کیوز راغستې دي باقاعده او دا به انشاءالله تاسو له په پیپر کې ډېر زیات هیلپ درکړي. په تاسو باندې ریډینګ نشته دی، ریډینګ هم ما په خپله کړی دی، صرف ام سی کیوز یاد کړئ، د دې نه به انشاءالله تاسو ډېر زیاته فایده وشي. نو فارمل لیکچر شروع کو. سره په دې لیکچر کې چې کوم اولنی ټاپک دی هغه زموږ سره دی پارت اف سپیچ. په دې پارت اف سپیچ به زموږ خپل ام سی کیوز وي. د دې نه علاوه دا نور چې کوم ټاپکس دي په هغې باندې هم د دې په شانتې ام سی کیوز موږ جوړ کړي دي. نو زموږ سره په پارت اف سپیچ کې اولنی کوم کوېسچن چې کوم دی به هغه څه وي، ان د سنټنس حضرت محمد رسول الله خاتم النبیین صلی الله علیه وسلم taught his followers to remain tolerant. نو په دې سنټنس کې دا ټالرنت لفظ چې کوم دی، کم ټالرنت، دا ټالرنت لفظ چې کوم دی دا د پارت سپیچ په کټیګوري کې کم یو پارت سپیچ دی. نو دا زموږ سره یو ایجکټیو دی. ایجکټیو څنګه دی؟ دا ټالرنت لفظ دی، دا یو ایجکټیو دی، دا داسې ورډ دی چې دا ایجکټیو دی. دا زموږ سره د فالوور ته دا ډایرکشن ورکوي چې تاسو به صبرناک اوسئ. نو دا فالوور چې کوم دی دا یو ناون دی او ناون په یو ورډ چې بل ورډ ولګي او هغه ناون کوالیفای کړي نو هغې ته موږ څه وایو؟ ایجکټیو. ای ډي جې ایجکټیو دې ته موږ وایو. نو دا زموږ سره داسې قسمه طریقې سره ایجکټیو شو. ټیک شو. د دې نه وروسته زموږ 2 نمبر ام سی کیو چې کوم دی په هغې کې څه وي؟ in the phrase enter Makkah humbly and peacefully. دا کوم پریز چې کوم دی entered Makkah humbly and peacefully، په دې کې د ورډ humbly دا کوم ټایپ اف پارت سپیچ دی؟ نو دا دی زموږ سره ایجکټیو. موسټلی ایجکټیو چې راځي په دې کې زموږ سره اخر ته ال وای راځي، د هغې نه هم دا پېژندل کېږي. او بل که تاسو د سنټنس ته وګورئ که نه، انټرډ مکه، مکې ته انټر شو، نو دا انټر کېده چې کوم دی زموږ سره یو ورب دی. کله چې داسې ورډ راشي چې هغه یو ورب کوالیفای کړي نو هغې ته موږ ایډورب وایو. د دې نه علاوه ایډورب زموږ سره ایډورب هم کوالیفای کړي، ایجکټیو هم کوالیفای کړي. ټیک شو. د دې په مینینګ کې ایکسټرا انفارمیشن موږ ته راکړي. زموږ سره 3rd نمبر ام سی کیو چې کوم دی به هغې څه وي؟ in the sentence no house was robbed. the word house is a dash. په دې سنټنس کې no house was robbed، په دې کې دا هاوس چې کوم دی دا کوم ټایپ اف پارت سپیچ دی؟ نو دا زموږ سره کامن ناون دی. پراپر ناون دا زموږ سره نشي کېدی، پروناون هم نشي کېدی، ورب هم نشي کېدی. نو دا زموږ سره کامن ناون دی. اوس یوه خبره یاد وساتئ، چې تاسو په دې اس اس ټي جنرل کې خپل مارکس سیوا اخیستل غواړئ نو تاسو به یو میتډ زده کوئ کوم ته چې موږ الیمینیشن وایو. نو الیمینیشن میتډ کې دی چې کله تاسو ته یو ام سی کیوز راشي نو تاسو به څلور واړه آپشن سې کړئ چې دا یې خو ورته چېرته نږدې نه دی یا دا یو، که چېرته دا دواړه دي نو دا خو ته الوټې ووته، دا دواړه پاتې شو. نو تاسو بیا ګورئ چې دا ناون پراپر دی که کامن دی. اوس څرنګه چې موږ دلته وکتل دا کامن دی نو دا یو به ترې وځي. نو داسې الیمینیشن میتډ هم تاسو په ذهن کې ساتئ، دا به تاسو ډېر ټایم بچ کړي او مارکس به هم انشاءالله ستاسو ښکلی راځي. بیا اوس زموږ نیکسټ چې کوم ام سی کیو دی 4 نمبر ام سی کیو په هغې کې څه وي؟ in the phrase general amnesty the word amnesty is a dash. دا کوم جنرال امنیسټي چې نبی اسلام ټول فاطمه مکه کله وکړه، جنرال امنیسټي ورکړه یعنې معافي ورکړه. نو دا امنیسټي ناون چې کوم دی دا امنیسټي دا زموږ سره کم پارت سپیچ دی؟ دا زموږ سره ناون دی. سوري ما په خپله ووایي دا زموږ سره څه دی؟ ناون. د دې نه پس in the sentence
he plotted many times. The word plotted is a دا he plotted many times دا word دا plotted چې کوم دی دا کوم پړه سپیچ دی دا زموږ سره ورب دی ځکه چې په دې کې زموږ سره فارم ای ډي راغلی کوم چې ریګولر ورب کې زموږ سره راځي. ها ورپسې دي زموږ سره synonym او antonyms. نو synonym او antonym چې کوم دي دا تاسو له زده کول انتهایی ضروری دي. په وکیب کې چې کوم دي کوم وکیبلري سیکشن دی چې دی پای کې دا ډیر زیات راځي. نو دا تاسو له انتهایی په سمجھداري سره او ډیر په سیریس انداز کې زده کول ضروری دي. تاسو کو د دې نه ایکسترا نور هم وکیب باندې کار کوئ دا تاسو لپاره ډیره ښه شي. اوس په دې کې چې کوم دی د synonym of tolerant is د tolerant synonym څه دی. نو اوس داسې هم راتلی شي چې د nearest and meaning nearest مونږه MCQs کې داسې راتلی شي دا هم دغه سره دغه دپاره استعمالیږي د synonym دپاره. دغسې opposite چې کوم دی opposite دا زموږ سره د antonym دپاره استعمالیږي. دا الفاظ هم استعمالیدی شي ستاسو سره په پیپر کې چې تاسو بیا خبر یې. نو زموږ سره د دې tolerant synonym څه دی نو هغه دی patient. tolerant ویل کېږي کوم سړی چې صبر کوي. نو پیشنټ هم زموږ سره داسې کس دی چې دی صبر کوي. ټیک شو. دا هغه پیشنټ نه دی کوم چې زموږ سره هغه بیماري دا هغه پیشنس نه وتی دی څه نه وتی دی پیشنس کوم چې زموږ سره برداشت او صبر ته وایي. ټیک شو. دا د هغې ناون نه راوتی دی. اوس چې کوم سړی دا کوي نو هغه ته موږ پیشنټ وایو دا برداشت کوي. د انټونیم اف پیسفولي از ډیش دا پیسفولي لفظ چې کوم دی د دې انټونیم څه دی نو دا دی زموږ سره پیسفولي امن پسند چې کوم امن په خوښي او وایلنټلی کوم چې د امن خلاف دی کوم چې زموږ سره تشدد د هغه خوښي نه دا زموږ سره د دې انټونیم دی. ټیک شو. ها اوس نیکسټ MCQ چې کوم دی MCQ نمبر 3 چې کوم دی پای کې څه وي د synonym of amnesty is a dash د amnesty synonym څه دی. amnesty جنرال معافي نبی رسول الله ورکړی وه نو forgiveness هم معافی ته وي دا زموږ سره دی synonym شو. ټیک شو. د دې نه علاوه د antonym of gracious is د gracious antonym څه دی نو د gracious antonym د دې مختلف کوم لفظ چې کوم دی هغه دی rude. gracious چې کوم دی کوم چې دغه شایسته رویه لري یعنی د هر چا سره په ښه انداز سره راځي. روډ چې کوم دی کوم چې ظالم رویه ډیره بیکاره رویه د هغې کس. ها اوس زموږ سره دی د synonym of plotted لفظ وختي استعمال شو د دې synonym څه دی دا دی conspired. ټیک شو. ورپسې دی زموږ سره د antonym of forgive د forgive antonym څه دی antonym ها synonym نه forgive مابه ته وي antonym چې کوم دی blame په چا تهمت لګول داسې قسمه. بیا دی زموږ سره د synonym of merciful دا merciful لفظ چې کوم دی د دې synonym څه دی نو دا زموږ سره compassionate دا زموږ سره دی څه دی synonym دی. اوکې. ها اوس زموږ نیکسټ کوم ټاپک چې کوم دی هغه د څه په باره کې دی دغه د noun د ټایپس په حواله سره دی. نو په دې کې د ورډ مکه is a دا کوم ټیکسټ چې موږ راغستی په دې کې مکه استعمال شوی دی دا مکه یو پراپر noun دی as simple as that. The world population in entire population of Makkah is دا world کوم چې population دی کنه په دې کې دا population word زموږ سره کم type of noun دی نو دا collective noun دی. population مونږه په دې کې کم چې crowd دی کم خلک دي هغه مونږ generally په یو نوم ظاهر کړی دي نو کله چې مونږ generally group of people په یو نوم باندې دا کو refer کو مونږ وخایو describe کو هغه ته مونږ collective noun وایو. اوس دې زموږ سره third number the word mercy in the passage is a dash دا mercy چې کوم دی په دې passage کې استعمال شوی دی دا کم noun دی نو دا زموږ سره abstract noun دی mercy رحم دلی. ټیک شو. دا مونږه جست د دې فیلینګ کولی شو دا مونږ ټچ کولی نه شو نو دې ته مونږ abstract noun داسې وایو. ها زموږ سره the word army in Muslim army centered Mecca is a دا army لفظ چې کوم دی دا زموږ سره کم type of noun دی نو دا هم collective noun دی. army کې مختلف فوجیان دي زموږ سره هغې ته مونږ collectively یو نوم ورکو army نو دا زموږ سره دا مونږه ټول ګروپ مونږه واضحه کړو. اوس زموږ سره 5 نمبر MCQ چې کوم د noun په ټایپس کې هغه څه وي the word brother in gracious brother is a dash نو په دې gracious brother کې دا brother کم type of noun دی دا زموږ سره common noun دی. ټیک شو. ورپسې دي زموږ سره the word followers in the first paragraph is a dash followers چې کوم دی په اولنی پیراګراف کې دا کم type of noun دی دا زموږ سره collective noun دی.
نبی رسول الله چې کوم صحابه او ته کلیکټیولی یو نوم ورکړل هغه دي فالوورز. ها اوس بل چې کوم ټاپک دی هغه زموږ سره د پریز ټایپس معلومول دي. دا زموږ 4 نمبر ټاپک دی. نو په دې کې څه وي and entered Mecca humbly and peacefully SA. په دې کې دا فریز چې کوم دی enter Mecca humbly and peacefully دا humbly او peacefully دا کوم ټایپ اف فریز دی. نو دا زموږ سره ایډورب فریز دی ځکه چې په دې کې ایډورب چې کوم دی خپل مینینګ واضح ورکړي. په دې کې کله چې یو فریز د ایډورب په شانتي مینینګ ورکړي هغه ته موږ وایو ایډوربیل فریز یا ایډورب فریز. دا زموږ سره دا entered مکه نو دوی مکې ته انټر شو نو دا انټر ورب دا کوالیفای کیږي نو ځکه دا زموږ سره ایډوربیل فریز یا ایډورب فریز. ها in general amnesty the phrase is a dash. دا جنرال امنسټي چې کوم دی دا کوم فریز دی نو دا دی زموږ سره ناون فریز. معافي عام معافي نو امنسټي چې کوم دی دا زموږ سره ناون دی. نو معافي ورکړی دا فرګیونس یو ناون دی. نو دا زموږ سره هر هغه سنټنس چې پای کې ګروپ اف ورډز او هغه خپل مینینګ لکه یعنی فریزي او هر ټایپ اف فریز چې هغه د ناون په شان فنکشن کې هغه ته موږ ناون فریز وایو. ټیک شو. بل دې زموږ سره MCQs 3 نمبر in entire population of Mecca is a dash. دا of Mecca چې کوم دی دا کوم ټایپ اف فریز دی نو دا زموږ سره پریپوزیشنل فریز دی ځکه چې په دې کې پریپوزیشن اف راغلی دی ورپسې بیا زموږ سره ناون راغلی دی. خو اوس تاسو غواړئ چې زموږ سره په دې دغه چې کوم دی د فریز دا ټایپس په دې کې تاسو صحیح شوي نو زمونږ په دې باندې پراپر لیکچر دی لیکچر نمبر 4 هغه تاسو وګورئ ان شاء الله تاسو به د پریز په حواله سره چې کوم ټایپس هغه به تاسو بالکل کلیر شي ان شاء الله. بیا دی in kindness and pity the phrase is a dash. kindness and pity دا کوم ټایپ فریز دی دا زموږ سره ناون فریز دی. دا ځکه ناون فریز دی چې دام ناون دی او دام ناون دی او دا په کنجنکشن راځي شوی دی او دا موږ سره فنکشن از ناون ورکړي. ټیک شو. دا ناون فریز شو. ټیک شو. next is زموږ سره 5 نمبر and the worst enemies of Hazrat Muhammad sallam worst enemies is the worst enemies دا کوم دغه چې دی فریز دا کوم ټایپ فریز دی دا هم ناون فریز دی ځکه چې په دې کې اول ایجکټیو راغلی بیا ناون راغلی نو چې کوم اوس مې راته وویل چې کوم فریز د ناون فریز ناون فنکشن ورکړي worst enemies د دشمنانو خبره کوي دشمنان زموږ سره ناون دي دا زموږ سره ناون فریز شي. ټیک شو. ورپسې دی زموږ سره بل سلاید په هغې کې زموږ سره دا زموږ اخرنی ټاپک دی کوم چې ډیفیکل ورډز دي د هغې مینینګ ما راوچت کړلي. د مینینګ آف ټالرنټ د ټالرنټ معنی څه ده showing patience and acceptance دا دې معنی ده. ټیک شو. د یو سړي ته acceptance ویل کېږي یو سړی قبلول یعنی هغه پیشنس صبر یعنی هغه ته صبر کول. ټیک شو. بل دی زموږ سره د مینینګ آف امنسټي د امنسټي مینینګ څه دی نو دا زموږ سره دی a pardon of offense یو الزام دی یا یو جرم دی د هغې معافي ورکول. ټیک شو. نو په اسانه حساب forgiveness ورته موږ ویلی شو. the meaning of gracious is the gracious meaning څه دی kind and courteous کوم چې رحمدل هغه ته موږ gracious وایو. ټیک شو. the meaning of merciful the merciful meaning څه دی نو the merciful meaning چې کوم دی زموږ سره showing compassion چاته رحمدلی مخکې کول یعنی هغه په رحمدلی سره ټریټ کول. ورپسې دی 5 نمبر the meaning of plotted is the plotted meaning څه دی نو دا زموږ سره planned secretly کله چې ته یو منصوبه بندي وکړې د هغې خپل پلانینګ ته وکړې هغې ته موږ plotted وایو. ټیک شو. the meaning of forgive is the forgive meaning څه دی نو to forgive meaning څه دی to excuse someone for a fault دا meaning of the forgive زموږ سره کېدی شي to excuse someone for a fault د چا نه غلطي شوې ده ته ورته معافي وکړي دا هم د forgive دپاره راځي. ټیک شو. amnesty او forgiveness دا ټول تقریبا یو څیز دی. the meaning of conquest the conquest meaning څه دی نو دا مونږ تاسو اورېدي چې زموږ سره فتح مکه شوه نو دا فتح مکه دا فتح چې کله ته میلاو شي چې هغې ته مونږ conquest وایو. نو the act of taking control by force د طاقت په
ذریعه سره چې ته په چا باندې خپل کنټرول والې نو هغې ته مونږ کنکسټ وایو. زمونږ ویډیو په دې ځای ختم شوه. Thank you so much for watching this video and stay blessed and be prepared for your exams.